امت د ذلت سره اله مخامخ کیږي چې کله ظلمونه کولم کولی شي د هغې مخنیوی څوک نشي کولی دې وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د حذیفه رضی الله تعالی عنه روایت دی چې د الله پیغمبر وفرمایل والذي نفسي بيده د الله پیغمبر وایي په هغه ذات مې د قسم ویه د چا په لاس کې چې زما ساه ده د چا په قبضه کې د الله نبی وایي زما ساه ده په هغه مې د قسم وي لتامرن بالمعروف چې تاسو خلق پورته رابلئ ولتنهون عن المنکر او خلق د بدو نه منې کوئ وليوشکن الله ان یبعث علیکم عذابا خو دا کارم پرېښوستو خلق هم پورته نه رابلل او ظلم هم لیدل او د ظلم نه خلق منع نه کړل او ناروایی کول او د نارواو نه منع نه کړل د الله پیغمبر فرمایي ان یبعث علیکم عذابا الله به د باندې نږدې عذاب راولي او داسې عذاب به د باندې راشي چې فتدعونه فلا یستجیب لکما تاسو به د الله نه بیا دعاګانې کوئ خو دعاګانې به الله نه قبلوي دعا به ستاسو نه قبلېږي چې کله ظلم عام شي زیات شي یو روایت کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې امر بالمعروف کوئ خلق پورته رابلئ او د بدو نه خلق منع کوئ ورنه الله رب العزت به په تاسو شریره خلق ستاسو مشران دي چې کم ناکاره خلق دی شریان دي ستا د مشر عزت نه کوي ستا د کشر شفقت نه کوي ستا د دین لحاظ نه ساتي د الله نبی وایي الله به د باندې شریره خلق مسلط کي او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي ستاسو د نیکانو او ستاسو د صالح د نیکانو خلق دعاګانې به الله نه قبلوي د نیکانو خلق عام خلق نه یادوي د الله نبی وایي نیکان خلق د هغوی به د الله نه دعا کوي خو دعا به یې نه قبلېږي کله چې کله کولم کوله ګناه کېږه او ما ورته سترګې پټوو خلق نیکۍ ته ما ورته نه رابلو